إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، کتاب ریاض الصالحین د شرح په سلسله کې د درسونو او په اخرنی درس کې مونږ یو نوی باب او موضوع شروع کړی و چې امام نووي رحم الله خوده په دې عنوان باندې باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. د غربت او د تنگسیا فضیلت او پلک سبان راضی کېدل، که خوراکی، که څښاکی، که لباسی او شهوات پرې خوده. په دې باره کې دا باب خوده. نو مونږ به کې تفصیل کړو چې په قسمت باندې راضی کېدل یعنی قناعت ستوي او دغه فائدې بیا غوښتل موږ بیان کړو کوم چې مؤلف رحم الله راوړي، او بیا یو څو حدیثونه موږ بیان کړو، تقریبا 9 حدیثونه چې باغی کې دا خبر مؤلف رحم الله واضح کړ چې د رسول صلی الله علیه وسلم ژوند دا د غربت ژوند او دا د غریبۍ ژوند او تنگسیا و پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې خو صبر کړي، دا عملګرو صبر کړي. ان شاء الله نن به باقی حدیثونه پوره کوو چې هغه د دې سره تعلق ساتي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د ژوند څنګه و، د صحابه کرامو ژوند څنګه و، د تابعین ژوند څنګه او د دین مشران دي، دغه په نقش قدم باندې تل پکار دي. او که تاسو ته یاد نو په اخرنی درس کې درس ختمېدونه مخکې ما یو 2 اسباب ذکر کړو چې دغه د لاسه په انسان کې قناعت راځي، هرسي کمی. یو دا موږ ذکر کړو چې د پوخ ایمان چې رزق ورکون کې الله دی. په دې سره انسان صبر شي، زړه مطمئن شي، به ډېری منډي او عملی نه وي. سړی وایي چې ناشنا نصیحت کې زموږ د ټول ایمان دی چې الله رزق ورکړي، یعنې نصیحت ته ضرورت شو. ما اوس دا ټکی ولګوي پوخ ایمان، یو خدای ایمان دی کنه کوم چې عام په خوله باندې رزق ورکوونکی الله دی، او نور که حالاتو ته وګورې نو خوب هم نشته، عبادت هم نشته، هیڅ هم نشته، صرف دغه دنیا ده او دنیا ده. دویم سبب موږ دا ذکر کړو چې دا خبره یاد ساتل چې دنیا اخرنه انجام هغه ختمېدلی، د غریب غریبی همیشه نه ده او د مالدار مالداری همیشه نه ده. نو یو څلور اسباب د دې درس په اوله کې ذکر کو، بیا به دغه حدیثونه پوره کوو. دریم سبب که په دې باندې تعامل وکړو نو پتا کې به قناعت راشي، او کوم دنیا چې در الله درکړي د پاغه به راضي شي. او هغه دا چې هغه انسان ته ګوره چې هغه ستانه په مال کې کمزور دی، په رزق او په نعمتونو، په منصب او په نسب او په دې کې ځنه کمزور دی، نو ته به دغه نعمتونو احساس کی. شوستر ځان ضرورو ته ګوري نو بیا موږ ته علاج نه دی معلوم. اوس ته وزیر اعظم ته ګوري او بادشاہ ته ګوري او خان صاحب ته او ملک صاحب ته، نو بیا به خوب هم ونه کړي شپې. خپل نعمتونه چې کوم در الله درکړي دغه به ته هیڅ نه ښکاري. حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي، د ابو هريره حدیث ته په صحیح مسلم کې دی، انظروا الى من اسفل منکم، کوم خلک چې تاسو نه لاندې دي په نعمتونو کې هغه ته ګوري، ولا تنظروا الى من هو فوقکم، هغه ته مو ګوري چې تاسو نه زیات وسره، فهو اجدر الا تزدروا نعمت الله
که تاسو دې شي وکړو نو کوم نعمتونه چې الله درکړي دي هغه به سپک نه ښکاري. نو موږ ته دې د لاسه نعمتونه سپک ښکاري. یو سړي سره خپل ګاډی د ګزارې پرې روانه د دې د ګوري چې پلاني سره لینډ کروزر دی او د پلاني سره هلیکاپټر دی او د پلاني سره پلانې شي د پلانې دی ولازم خپل ګاډی به ته بد ښکاري. کور 2-3 کمرې کور د گزارې روانه ده په حیا او په عزت سره به ناشته دی ګوري بنگلو ته نو د خپل کور چې کم کې گزاره روانه هغه به تسبخ کاری شي بس بیا به د عملی وي یو زیته منډه وي بل زیته منډه وي هر څه به ختم شي. سلورم سبب چې هغه درسه په انسان کې قناعت راځي هغه دا خبره یاد ساتل چې غریبي او مالداري د الله طرف نه امتحان دی. دې ته وګورئ چې را مالدار چې کوم دی به د یدول الله رسول کړی دی او بغیر حساب او بغیر کتاب نه هغه له چې رسول کړی دا یو امتحان دی او تعالی چې نه در کړی دا یو امتحان دی. هر حالت امتحان روان دی. د دې سنره چې بس د دنیا الله دې تقسیم کړو چې څنګه تقسیم شو خبره ختمه شو. دا تقسیم چې وشو بیا به دې تقسیم پرانا کې امتحاني تپوس وي. او ما تاسو ته تیر شي درس کې دا خبره ذکر کړې و چې د ډېری دنیا او د ډېر مال یو نقصان دا دی چې حساب کتاب د قیامت پر ورځ وګړي. نو ځکه ان شاء الله نن ک الله توفیق راکو وخو نو هغه حدیث براشي چې رسول صلی الله علیه وسلم وی خوش قسمت انسان هغه دی چې الله ول دومره روزي ورکړي چې گزارې پی روانه چې الله ول دومره روزي ورکړي چې گزارې پی روانه دا خوش قسمت انسان دی. او هغه انسان چې مال ډیر او ارسل الله ډیر ورکی اگر کدی د عوام خدا سوچ چې خبره ختمه شو هونه ختمه نه ده د هر څه بدی ته پوښ کی د هر څه بدی ته پوښ کی نو به دا ډیر مال او ډیر دنیا د فائدہ من نه ده بلکې غالبا په دې کې نقصانی. الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره کړې ده ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. خامخا به موږ په تاسو باندې امتحان راولو د یری په شکل کې د لوګي په شکل کې او مالونو د کموالی په شکل کې یا د خپلوانو د وجلو په شکل کې یا د میوو د کموالی په شکل کې قسم امتحانونه چې بدی شکلونو سره راتلی شي یا یرا خپل مړکې ده امن ختمې ده مال کمې ده میوي کمې ده زمکه خرابې ده جیدادونه ختمې ده دا ټول امتحانونه او بالله وبشر الصابرین او زیر ورکه انسانانو ته چې هغه صبر کوي. نو په هر حال کې صبر وکړي دي څه چیز الله طرف نه امتحان دی. پنځمه خبره چې راغی د په انسان کې قناعت راځي چې د رسول سم سیرت او د صحابه کرامو سیرت مطالعه کوي نو تاسو پته ولګي چې تاسو چې کوم نعمتونه کې پراته ول لازم کې د نعمتونو د قارون او فرعون سره مو قارون او فرعون سره دانو فرعون سره د ایسیانو د کوم ته لګیدلی د قارون سره نو د ګاډي د غو سره د جازونه د موبایل وی نه وی تاسو راغ نعمتونه چې هغه د غو سره نو نبی چې د صحابه کرامو سیرت وګورو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کې چې بعض حدیثونه ماته واست نمونی ماته واست بیان کړی تیر شي درس کې چې څنګه حالات د رسول الله صلی الله علیه وسلم په میشتو دغه په کور کې چولنه بلیدا او نن به مو اوري ان شاء الله چې د رسول سم او د صحابه کرامو څنګه حالات او څنګه غریبي او باغوي باندې شپږم سبب په دې خبره باندې مضبوط ایمان او یقین ساتل چې الله سبحانه و تعالی د خلق سمالدار کړی دی او څه غریب کړی دی او په دې کې د الله یو حکمت ده او دې کې دې نشي چې ټول خلق ته یو شانی. الله په قران کې نحنو قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ما ودا رزق او دنیا تقسیم کړي دا ولني خبر الله ما تقسیم کړي کله د بل چا تقسیم کړي یو موږ خفغان کوله خو دا تقسیم چا کړي الله کړي چې الله کړي به سیده طبيعت خراب کړي یو ناشکر خبري کې او د کفر او د جاهلیت خبري بګره باس کې واضح شو. نحنو قسم الله حقیقت تقسیم کړه خبره غته شو کله خپل رب دی یقیني نبی او بدی خبره کې چې ته سوچ نه کې چې ولې تقسیم دي شي ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات
الله باز موجود کړي په بازو باندې، باز انسانانو چې ته بازو باندې، په مال کې، په نسب کې، په زور کې، په خایس کې. ولی الله ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، چې دوی د یو بل خدمت کوي، باز د بازو تابع شي، د دنیا ژوند پر روان دي، ټول مالدار شي، د دنیا په دغه ځای ودرېږي. نو په دې کې الله یو حکمت ته چې کله د حکمت ته معلومي، بیا به پتا کې د صبر ومي، بیا به ډېرې عملي نه وي په دنیا پسې، بیا پتا کې قناعت پیدا شي. کوم دنیا چې د الله درکړي باغې برازي شي، او کوم تقسیم چې الله کړي باغې برازي شي. نو دا یو اسباب دي، کله دې باندې تاسو عمل وکړو نو د سچ د سره دی په دې به خوشاله وي. بیا اولنې حدیث په دې نه درس کې ډېر ناشنا حدیث دی، دا یو نصیحت ته د صحابي د رسول صلی الله علیه وسلم د ملګری، او دا د زړه په غوږونو واوري او اندازه ولګوي چې دغه څه حالات. وعن خالد بن عمير العدوي، خالد بن عمير العدوي دا یو مشهور تابعی دی او په غټو تابعینو کې دی، یعنی صحابه کرامو سره ملاقاتونه شوي، په مشرانو تابعینو په مشرانو کې دی. هغه وی چې خطبنا عتبة بن غزوان رضی الله عنه، و یو پیر عتبه ابن غزوان رضی الله عنه د خطبه وکړه چې د رسول صلی الله علیه وسلم مرګره د صحابي دی، او د په غزړو کسانو کې دی، د رسول صلی الله علیه وسلم په زړو ملګرو کې. حبشه ته هم هجرت کړو، په مدینه ته هجرتونه کړي، په احد کې بدر په جنگ کې شریک شه، بلغینه به کوم جنگونه په ټولو کې شریک شه، ډیر اوچت انسان. وکانه امیرا علی البصره، او په کوم ورځ چې هغه د خطبه کول، هغه گورنرو د بصری په خار باندې عراق کې. فحمد الله واثنى عليه، نو الله حمدونه وي ثناګانی وي. خدای طریقه د ذکر انسان خطبه کوي نو باوله کې شروعات پر دینه کې چې الله حمد او ثنا وي. ثم قال اما بعد، بيوي چې اما بعد فإن الدنيا قد آذنت بصرم، ويقينا دنیا چې دینو اعلان کړی د ختمېدو. د کم ځینې د اندازه ولګول چې دنیا اعلان کړی د ختمېدو، هغه د دینه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کوي چې بعثت انا والساعه كهاتين، وي مو قیامت دي شراغلی وي به رسول الله د دوه ګوتې دي شونی وي موږ دي یو ځای راغلیو. دلیل دی چې دنیا چې څومره وخت یې ختمېدو ته نږدې کی. نو دې صحابي وي عتبه ابن غزوان رضی الله عنه چې دنیا اعلان کړی د ختمېدو، وولت حذا، او ډېر په تیزی سره وګرځېده، ډېر په تیزی سره روانه ختمېدو. ولم يبق منها الا صبابه كصبابه الاناء يتصابها صاحبها، او نه د پاتې شوی د دنیا مگر لګي ست پاتې شوی د دیسی عیسا او دیسی برخه، لکه په لوخي کې په پتیله کې په اخره کې چې د خوراک سپاتې شي معمولی غونته کې هغه څوک چې خوري غیر جمع کې او صفای کې معمولی غونته کې پاتې، دومره دنیا پاتې ده. دا ګور هغه په وخت کې د خبره کړي، بیا به کې سره پاسه سوار له 100 کال تیر شو، نو دومره دنیا پاتې ده لکه لوخي چې صفای شو معمولی په اخره کې لک ډیر د خوراک پکې پاتې شي. وانکم منتقلون منها الى دار لا زوال لها، او یقینا تاسو به د دنیا نه ځئ دسی کور ته به ځئ چې هغه نه ختمېدونکی کور دی. وکم ځي کور دی؟ هغه د آخرت کور دی. فانتقلوا بخير ما بحضرتكم، نو ځئ خو به ځئ، خو د ځان سره هغه سوي چې د ځان سره هغه سوي سي کوم چې تاسو سره اوس غوره دي، غوره ځان سره وي سي په سفر باندې څنګه چې ګډ ور ځان سره سوي سي. په سفر باندې سړی وزي نو بل وته نصیحتو کی وي فائدمن سامان ځان سره ویسه، اسی پالتو بوجونه م جوړوا، الټه به دل نقصان درک. نو په دې سفر خو به اسی مو تاسو وزي، نو چې وزي نو سچ تاسو سره خسه دي هغه ځان سره ویسه. یو خسه دي اعمال، ایمان، عقیده، د الله رضا، ثوابونه، نیکیانه،
دا خسري د انسان سره. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. دا خبر الله په قران کې کړي. وي تاسو د هغه وخت پورې نیکی تاسو ته نشي ملاوي چې سو پورې تاسو د هغه سره خرچنی کړي کم چې تاسو خوخي. لکه دې صحابي وی کنه و چې کم شیخ غوري او استاد خوخي غزان سره ویسي. دا شان الله دا خبره کړي په قران کې چې سچ تاسو سره خدي دا بلګین البته د نیکی ملاوي. سچ ستا وخت دغه یو زموږ د خلکو حال لګر غریب له پالتو شي ورکا ډوډۍ پرتی وي پرونی وګوره کوي ورکوله اجامي زماغه پرتی وي غلمنی سوري شي و رواله ورکوله. زخپل ځاني یعنی د دې سړی ته زما دومره غوسه پیدا کیږي او دم الحمدلله الله لپاره یو غیرت ته غوسه به د بدی پیدا کیږي چې دل دې څه شی ورکنو دی به ته جواب کوي وي خان دې را پوری کا دې څه وای کنه وای ها دې څه شی ولويسه ډوډۍ ولو کزا پته زور بم نه خو دومره کارو کې چې به ډوډۍ کې صرف صاحب پاخه کا د دې چې بهر قدم کیدی نه پتا به به خبري شروع منګ وته سبخ کاری دو منګ له دا چلو کو منګ دا چلو او د الله لپاره پالتو شی برالي کم زوی چې بیماری او لونه به ټولي په مدرسه کې کینه ولګي دا ټول د پالتو کوي. زمونږ د حقیقت ته زمونږ د پښتنو زنانه او جنکی دا اکثر په مدرسو کې ولګي دا سم پردي کورته زی لکه ته وایي چې سړی الله له دوکه ورکولی شي او زامنو باندې انګلیش ووایي او پایلټان او ساینسدانان او یو شی او بل شی ځکه چې دی به ماله پیسې راوړي او جنکۍ خو دا دی چې سبا له سیم واده کېږي یو خو مدرسه پرېږده خرچه پې نه راځي. اوس به دې جنې به څه خرچه کوي موږ ته شته جایداد نیولی دی نو لا اوس پې خرچې هم کوو نو اوس په دې به خرچې څه کوي خو بس دغه دی چې مدرسې ته ور واچوه پای کې به یي به چې کله چا غوښته دي چې بوتم وګوره قرآن ویلې ترجمه سره او بیا به ځان ته خلاص کې خرچه مو نشوه کاروم روان دی ظاهره کې به خلک وایي سړی دیندار دی. دا حقیقت ته کې څوک به خفه کېږي چې به خفه کېږي ځکه زما دا کار نه دی چې زه بل ته خلک خوشحاله وم کار زموږ دا دی چې کوم مرض چې په موږ کې دی چې هغه بیان کړم د دنیا نه چې ځې وایي د ځان سره غوره څه ویسه د الله لپاره غوره څه ورکه. یې مطلب دا دی چې ته پالتو شی رالی والله له ورکیو الله هم نه قبلی الله دې څه نه قبلی چې ته پالتو ګوره رالی ورکې الله خو څه ضرورت نشي دی ته د الله چې د زمونږ نه څه غواړي دم دې پر غواړي چې موږ له فائدہ راکړي. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. الله وی تاسو چې قربانیان کوي د اختر ده نه الله ته ویني رسی او نه الله ته غوخي رسی ولکن يناله التقوى منكم. الله دغه تقوا په کار ده په تاسو کې چې کوم راځي نور الله په دې سکه چې پیسې ورکیو بچی سکولونو ته مدرسو ته داخله د سره کوم خدای فائدہ ما ذکر کړ چې مخه ترار فانه قد ذكر لنا یقینا موږ ته دا خبره کړې شوې ده دا خبره وی کړې شوې ده صحابي وي نو مته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کړې ده ان الحجر يلقى من شفير جهنم ويو کانه بولیږي یو ګټ بولیږي د جهنم د غاړې نه جهنم ته فيهوي فيها 70 عاما نو او یا کالو پورې بدا کانه کتزي لا يدرك لها قعرا او یا کله کې بدلی ویخته ونه راشي. ګوره د جاز څومره بر رواني سو زره پټه دې بر رواني سو زره قدم دې بر رواني سو زره میټره نو د دې دنګ جاز نه چې دومره دنګ رواني د دې نه چې څوک راولېږي په 100 منټه ګوره کته راشي نو به تاسو اندازه ولګوي چې وکانه رواني او په یا کال کې د صرف د جهنم ویخ ترسي د جهنم به څومره جوړي دغه سوچ پکار دي. والله لتملأن دا صحابي وي په الله مې قسم چې دا جهنم بل ډکې دا جهنم چې په ویا کال کې د صرف کانه کته رسي دا بل الله سبحانه تعالی ډکې په دې کې ویرا چې ډکې خو هم به من کې به خلک دغه تزي کنه سنه مخلوق خو به جهنم د پر ناراضي چې موږ ټول جنتیان
انسان په سوچ کې شي چې زمانو به بکیو کنه وای جهنم خو به ډکیږي او ډکی دا کوم خلکو باندې چې الله ډکی ته بکیو کنه وای دا اوس د سوچ خبره. افعجبتم دا صحابي ته سورې تعجب کې پرې وته وي دا ووري ولقد ذكر لنا او یقینا موږ ته دا خبره مشوي ده ان ما بين مصراعين من مصارع الجنه وي د جنت د دروازې چې کومې دي د دې د چوکاټونه او د طرفونه چې کوم دي غاړي نو د یو طرف نه د بل طرفه پوری مسیرته 40 عامه دې پلنواله دومره دی لکه یو سړی چې سلويخ کاله په سفر رواني نو دې څومره لار وهي څومره مزل وهي په دې اندازه باندې د جنت د دروازو پلنواله. او ځکه الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره کړې ده عرضها السماوات والارض د جنت پلنواله د زمکه او د اسمان په اندازه ده. ولا ياتين عليها يوم او یقینا یو ورځ برازي په دې دروازو باندې وهو كضيض من الزحام او دا بډکې دومره غنه وبي جوړي په دې دروازو باندې به غنه جوړي. دي چې د صحابي ته جنت یادې ته جهنم را دی وی چې جهنم دومره جوړ دی نو وی چې جنت هم دومره غټي دروازې دي سدلته دي نو سالته دي نو اوس مخه ته مسله بیا په فیصله غو پتا باندې چې ته د کمی لپاره کوشش کی په دې دروازو باندې به ورځ دي چې سم غنه وي سم رش به دا خوش قسمت خلک دي دغه ته بننه وشي سن اشنا ورځ بیا چې د جنت په دروازو باندې به شور جوړي او غنه به یو د خلک پورنه وشي. الله سبحانه وتعالى موږ ته نصیب کړي. او دې خلک کوم شتي چې د جهنم دغه کنده چې هغه ته پویا کاله کې صرف کانه رسی کته دا به الله سبحانه وتعالى ډکې په دې باندې هم دغه ورځ راځي. ولقد رأيتني سبع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم او زوم کسم د رسول الله سره وم کس انده په خانو صحابو کې زوی وم کسم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هغه وخت مالي ده ما لنا طعام الا ورق الشجر او خوراک نو وي موږ به دا ونو د پانی خوري په وخت کې دغه غریبی مرغله خصوصا چې کله په مکه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې خوراکونه او غم خادیانو درس به بند شو نو یې ووم کسوم د رسول الله سره او موږ د ونو د پانی مخولې دي حتی قرحت اشداقنا وې زموږ د وخت کې چې د شلې دي او د دینه به ویني به دي فالتقطت برده نو یې زما سره یو صادر فشققتها بيني وبين سعد بن مالك نالت زمون سره چې کوم مرګره سعد بن مالك رضی الله عنه نو دا سره صادر نو لباس سره نو جامه نو ما صادر دو ټوکړې کو فتزرت بنصفها نو دا نیم چې ده دا ما ځان نتاو کو لنګ میتی وو وتزر سعد بنصفها او دا نیم سعد رضی واغستو او غل ځان چاپیره کو. فلما أصبح اليوم منا أحد إلا أصبح أميرا على مصر من الأمصار او نن دي حالات رالو چې ومن کې هر کس په علاقه باندې گورنر دی یعنی الله سبحانه وتعالى مسلمانانو لغه فتوحات دومره ورکړو او دنیا پر کولاو شو. واني اعوذ بالله او زوی په الله پورې پناني سم د دې خبرینه ان اكون في نفسي عظيمه چې ځان ته ډیر غټ ګورم وعند الله صغيره او د الله په نسبت باندې زوړ کېم. رواه مسلم حدیث امام مسلم راوړی. د دې صحابي په دې نصيحت کې ډېری فائدې اولنۍ غټه فائدہ چې صحابه کرام باندې دومره غربت تیر شوی دا لکه سوچ انسانانو چې یو صادر یو جوړه به راوړه او په موږ باندې دوه ټوکړي کړه یو به یو استعمال او بل استعمال وره موږ باندې خو دې حالت چته نه راغلی کنه بیا هم د عباس د لوګي نه مړ شو دغه خواره خلې نیولې یو تلیږي او بل تلیږي دي حالات خو بچاله نه دی راغلی کنه چې د ونو پانی خورلي خوراک او خلی باز د موږ سره شتي. نبی له صحابي په دې نصيحت کې دا فائدہ منګي ویرولو د آخرت نه او د جهنم نه وی آخرت ډیر په تیزی سره روان دي او جهنم یو کندري چې الله به ډکې. دریم فائدہ به کیدار چې موږ ته دا وی چې په دنیا باندې یقین مکوې ګوره دا فنا کېدو ولا
او سبحان الله په خپل دې غتلې چې نصیحت کړي اته په خپل تلې او غدي ولاقي گورنر او عام سړیم نو اته په خپل تلې دغه شان دا فائدہ چې جنت او جهنم ډیر پراخ دي نو کوشش کوو چې د جهنم نه ځان بچ کی او په دې جنت کې ځای پیدا کی په دې پراخه جنت کې کته ځای پیدا نکو نو دا بستړي غټه بدبختی په دې فراخه جنت کې کته ځان لږه پیدا نکو نو دا بستړي غټه بدبختی چې دغه دروازې سي دومره پلنې دي لکه او یا کار سلوخ کاری سره سفر وکي او د الله رحم او کرم دغه خو بیا تپوس مکوا رب العباد اذا وهب فلا تسألن عن السبب الله سبحانه وتعالى چې سور کی نو به د سبب ته پوښتنه مکو ځکه چې سور کوي نو به بغیر حساب ور کوي او ما تاسو ته په درس کې هغه کس واقع ذکر کړو چې اخرنه جنتی الله سبحانه وتعالى بغل سمره نعمتونه ور کوي نو کوم چې پاوله کې چې الله بغول سور کوي پنځمه فائدہ د صحابي په دې نصیحت کې دا ده چې کوم لوز چې الله دغه سره کړو هغه سره پوره کړو او الله په قران کې دا لوز کړي کته سو عقیده برابر کړو نیک عملوم کو الله تاسو په دې زمکو باندې مشران کی او دغه څنګه صحابه کرام سره وشو الله سبحانه وتعالى ولا مشرق او مغرب دی ولا ورکړو دا د علاقه غوي فتح کې ټول دا غوي د ایمان هغه زور صرف د بدن زور په کار نه راځي بدن زور نن سبب خډیر دی خو غړ زور د څه په کار دی هغه د ایمان زور په کار دی شپږمه فائدہ د دې صحابي په دې نصيحت کې دا ده عاجزي وګوره وې زپ د خار باندې مشریمه خو یا الله پورې پنالي سم چې ځان ته په دې نظر ګورم چې لوی سو کې مو د الله پنځ باندې جوړ کې اهمه خبره ده چې الله پنځ باندې ستاسو مقام دې ته کته غوړي دا موږ ګورو چې خلکو ته څه مقام دی ده او دا خبره ماته اوس بار کړی ده چې ډیر خلک دې شتي چې هغه په دې ځمکه کې غیر معروف دي وکم من مجهول فی الارض ایسو کی پی جنیم نه خړ پړ ګرځي و غریب ساده سړی وي سو کی خواله نه ورځي پزماکه کې و مجهولی معروف فی السماء او په اسمانونو کې ملائک پیژني وکم من معروف فی الارض او ډیر دي چې په دې زمکه کې ډیر خلک پیژني او خ مشهور دي مجهول فی السماء په اسمانونو کې ملائک د سره پیژني نه ځکه چې د بر اعمال نه خيږي ست تذکره بر نشتی یونس علی السلام چې کړه د مې خېټه تولید او دا غزینه غچې واله نو ملائکو سو وی د आवाज آشنا ده او راځي د ناشنا زیره نغو پیژندو یونس علی السلام په اسمانونو کې مشهور وو اعمال به دغه برکتو نو دا صحابي وی زه په دغه شهرت باندې بس کوم چې ځان ته بغټ نظر ګورم او خلک راته بغټ نظر ګوري او د الله په نس باندې زیو ذلیل انسان او الله ما سره محبت نه کینو خلکو به دې محبت باندې بسو کی نو دیو ناشنا نصیحت ته دې صحابي زړه ته کوز کړي دغه نه بعد حدیث راوړې وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه ابو موسى الاشعري وي اخرجت لنا عائشه رضي الله عنها كساء وازارا وی عائشہ رضی اللہ عنها یو پیر لنگ او صادر رواغستو کساءن صادر و ازارا غلیظا او دیسی لنگ رواغستو جاغا زیگو زیگ دا کپڑے سما زگوا وی بیا منگتوی چی قبض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی هذین رسول سم چی وفات کردو دای چولیو متفق علیه حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دومره غریبی پر رسول صلی الله علیه وسلم یو ځک صادر وسره واغې چولو دي صادر چې هغه او دي لنګ چې هغه جسم ته نقصان رسي سړی به تنګي د رسول سره مچولي وو چې باغ باندې د حالات او صبر کړي نو زموږ د پاره خولي نمونه رسول صلی الله علیه وسلم ک باغ باندې سخت راغلي کوم راشي څه خبره شي چلو شو هغه صبر کړه موږ هم صبر کوو په غلار بزو دغه نه بعد حدیث ته وعن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه سعد بن ابي وقاص وي قال اني لاول العرب رمى بسهم في سبيل الله
ویزا اولنې سړی مچ الله په لار کې ما غشي وشته اولنې انسان په دې امت کې چې الله په لار کې غشي وشته دغه څوک ته سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه اولنې انسان دی چې د الله لپاره د غشي گزار ټول مخ کې کړي یو چت انسان او د سیرت ما بیان کړي د جدا او اوري او د باغ کسانو کې دي چې په دنیا کې د جنت زیری شي وای چې ولقد كنا نغزو مع رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ به د رسول سره د غزاګانو لډیر کړو او څنګه به د رسول سره په غزاګانو کې نه یو د اولنې سره د چې د غشي وشته الله په لار کې وای موږ بتلو دي جنگونو له جهادونو له مالنا طعام خوراک ورسره نو الا ورق الحبله خود دې زنګلي ونی چې کوي د دې د پانی به موږ خوړې وهذا السمر او د دې کی کرو دا ونی به دغه موږ خوړې دغه پانی به موږ خوړې حتى ان كان احدنا ليضع كما تضع الشاة ما له خلط نو موږ کی چې به سړې قضای حاجت ته پر راړو نو دې چې قضای حاجت به کول ک بيزه چې پچی کوي د ډیر وچوالي د لاسه به یو کیدونه متفق علی دا حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا څومره اوچت انسانان دي چې روان به jihad لو اوس به دومره نعمتونه کې کوم ته چې jihad دوم واغستونو ته به بانو ته ګوري چې موږ د څومره بانی جوړو او په دې غریبۍ کې په دې حالاتو کې jihadون لبم کړو او اسمنو د خوراک دا د کیکر دا ونی وي او دا زنګلی ونی چې څومره دیو اقسامی دا ټول دینه بلیګیو پانی به خوړي دغه د لاسو به دغوی د قضای حاجت د حالو چې کومه بیان کو دومره غربت په غو باندې تیر شي او د څه حالات په غو باندې تیر شي د چې ووري نتبه په ځان باندې وېریږم چې الله دغه اوچتو انسانانو دغه لګه دنیا ور کړی و او منګ ګناګارو له دومره دنیا را کړی نه جوړه سي چلې سره په ځان وېریږي عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه خزیوته روجمات مخې ته کې خو دغه په جړاش او روجمات پرې خو دو پاسه خزیوته ویلي وې دغه حمزه رضی الله رسول الله سلام تر څومره اوچت انسانو وې منګه دغه کو خخوم نو دومره سنو چې دغه جسم په موږ پټ کړی او به د نور صحابه کرامو ته شمار کړو کم چې په وحود کې او په بدر کې شهیدان شي او نن موږ ناشي او د خوراک ته وروي خو ښکاری دي چې الله موږ لکه زمګه نیکانه وي په دنیا کې راکې په آخرت کې بس نه وي هغه بزان ویریدو دغه بسرو جماعت په وخت کې هغه چې دغه توکو بزان ویریدو موږ چې ته بزان یریدلیو چې دومره چې الله په موږ باندې د دنیا پراخه کړې د قسمه قسم نعمتونه راکړي کې دي چې الله موږ د دنیا برکې نو آخرت باندې دی باندې یې پکار دغه نه بعد حدیث ته وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول سم دا خبره کړې و اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا یا الله د محمد صلی الله علیه وسلم د کورنۍ روزي گزاري والا وګرځي متفق علیه حدیث صحیح بخاری سے مسلم کې قوت مطلب یعنی گزاري والا روزي الله موږ لراکي ځکه چې ډیر روزي انسان خرابوي او چې کم شي انسان خرابوي او خروزي او خریزه قاغه دی چې ستا گزاره پر روانه ستا ژوند پر روانه ته په حیا عزت سره ژوند تیرږي ته به د الله نه لري کېږي نه ته به د دینداري نه لري کېږي د خپل رزق الله دې موږ دم دې رزق نصیب کړي او الله دې هغه رزق نه موږ ساتي چې دغه د لاسه موږ کې بي دیني راځي او الله دې موږ د هغه غریبۍ نه ساتي چې دغه د لاسه موږ کې بي دیني راځي او دغه د لاسه موږ شرمېږو الله دې د غریبۍ نه موږ ساتي دې سوال کوي دا بس لاسونه اوچت کې یا الله بس رايکا دا سوال باندې کې چې رايک الله به د دنیا کولو کې هر څه بدل تبو برباد کی او د هر څه نه بوزي او دې سوال کوي یا الله دې سي رزق او دومره رزق راکا چې زما دین په کې ګډوډ نشي زما دنیا خراب نشي زما عزت خراب نشي بچی عزت پاتې شي او دین دی پاتې شي او الله سره دی رابطه نور څه غواړي د الله نه دا د رسول سم دعا دا غینه بعد حدیث ته وعن ابي هريره رضي الله عنه
ابو هريره رضی الله عنه وی زه تاسو ته د ابو هريره دا خبري ډیر په سوچ او فکر سره ووري. دومره ناشنا خبري به کوي چې تاسو په دې بدن باندې با دا ویخته ودرېږي په انسان باندې غونه ځکي. ابو هريره دا وی والله الذي لا اله الا هو، وی په هغه رب مې د قسمی چې د عبادت حقدار نشتی مگر هغه، په هغه الله مې د قسمی ان كنت لاعتمد بكبدي على الارض من الجوع، وی کله کله به زه پریوتم په دې ځمکه باندې نو په خېټه به پروتم او دا خېټه و ما د دې ځمکې سره لګولې و خزور به مولور کړو من الجوع د لوګي د لاس. دا څوک دی ګور ابو هريره رضی الله عنه، دا هغه د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری دی چې لقینو د دنوم بایلی چې رسول صلی الله علیه وسلم نه دا ورېدلی او دا ورېدل هغه حالو. وان كنت لاشد الحجر على بطني من الجوع، او کله کله به دا خو چې بده پریوتو دا چل به وکړو چې ګرځېدو به سجل کو نو به کانی وټړل به خېټه پوره، او هغه شام به رسول سره ناس او علم به تلف کاو. د غریبۍ د حالات او یو منګه درس لرانلی بس شیخ صاحب هغه سوزر بیان کما د دې په ابو هريره په خبرې په مخ کې خبره چلیږي بیان کم ها د چا سره سدي سوزر شتي قابل قبول چې بیان کو. ابو هريره وی په خېټه پورو مکانی تړلو ناس مو رسول سره مجلس کې علم طلب کاو چې قیامت پروز موږ الله ته یا الله موږ دین نشو زده کولای ځکه چې واړه مو بچي و سعودي عرب او مزدوري و ریالونه ګټل خوم دي کنه زمکه غستو پلانیزي کې زمکه واغسته دومره لا کړه باندې قرض راوړي د پلانیزي کې مو واغسته قرض و او دا چل مو کو درجه او الله رب سیدا ابو هريره راولي چې د سره خبره وکړي سب اوجر به زمون بیان کوم خبره به وکړي چرته ځکه روایت کې راځي چې ابو هريره ناسو او رسول الله صلی الله علیه وسلم له چا کجوري راوړي نو صحابه کرام د دې وخت نه سنو خوري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کجوره په ټول مرګرو تقسیم کړ. دا وړي په شوق سره خوري سوی د ابو هريره رضی الله عنه چې هغه جیب ته واچوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ابو هريره کجوري جیب ته واچوي رسول الله مور د پاره مې کې خوره کور کو سره مور رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی خوره اوستا مور له بل درکو. دومره د غریبۍ حالت به د اوچتو انسانانو باندې تیر شي. د سوي د خبرې ته وکړي ولقد قعدت يوما على طريقهم الذي يخرجون منه، ويورز په لار کې کېناستم د چې د خلک په روزي لري جمعات نو کورونو ته په دغه لار کې ناسو. فمر بي ابو بكر رضي الله عنه، ابو بكر صدیق رضی الله تیر شو. فسألته عن آية من كتاب الله، ويماتي دیو آیت مبارکه ته پوښتنه کې چې په قران کې ده چې دا مسله څنګه ده. ما سألته الا ليشبعني، وی دې آیت ما ته خپته هو ما ځان سره مې کور ته بوزي وګی شی و هغه په پوه نشو. ابو بکر صدیق رضی الله په دمانه پوه نشو او جواب ورکړ دې مسلې بیت الله. فمر ولم يفعل، لا لو يزبونت له. ثم مر عمر رضي الله عنه، بعمر رضي الله عنه فسألته عن آية من كتاب الله، ما لغنم تقوس بجديس وآيات الله بكتاب. ما سألته إلا ليشبعني، ما دير بار تقوس بجديم زان سروان كي اجرازة آيات جواب بدلم دركو كورتا بلارش أولا جواب وركو فمر ولم يفعل بوينة زان سر نبيا دزمکی په دې مخ باندې کوم چې انسان دغه تیر شو. فمر بي النبي صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم وروت وی چې زه ولیدم فتبسم حين رآني، چې څنګه زه ولیدم مسکی شو. وعرف ما في وجهي وما في نفسي، ډایرک په باندې پوه شو چې دی وګی شي. دا چې انسان د ملګرو په طبيعت باغه پوجدو او دا چې انسان چې څوک به خبرې ته نه پرې خو د خبرې نه مخکې به دغه حاجت پوره کوو. دا به نه وخت چې سړی زما په مخ کې ذلیل شي. وی ما ته وی چې ابو هريره وی موتی چې لبیک یا رسول الله، حاضر یا رسول الله. وی چې الحق راځه. وی ومضى رسول الله روان شو فتبعته زوز رشات روان فدخل
کور ته ننوتو فاستأذن فأذن لي اجازته وغوښتو به مال اجازه راکو فدخلت نظم ورننوتم فوجد لبنا في قدح نو په یو لوخه کې پي پراته د رسول الله په کور کې فقال من اين هذا اللبن رسول الله یې پي د کوم ځای راوړي قال وهداه لك فلان او فلانه يا رسول الله غپلانی راوړي یا غپلانی راوړي چې رسول الله هدیه راوړو وی ما ته وی چې باهر ابو هريره وی چې لبیک یا رسول الله حاضر یا رسول الله سوی وی چې الحق الى اهل الصفه فادعهم لي صوفي ولا چې کوم خلک بهر ناشته غوي راوله دا د رسول الله په جمعات کې د دین طالبانو یو څو کسانو د رسول الله په جمعات کې به وسیدو انتهایی غریبانان علم به طلب کو ان شاء الله په دې روانو حدیثونو کې براشي چې رسومه غریبانان ناغو به د رسول الله په جمعات کې پراته دین به زده کو وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته وی چې لار شدغه کسان راول اوس ګوره وډو کې لوخه دی ایګل کوته کې پي دي خو دې ته وی غټ زړه او دې ته وی ملمستیا او دې ته وی کرم او جود هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه زده کوي وی چې ابو هريره دان وی واهل الصفه اضياف الاسلام او اهل الصفه دغه د اسلام ملمانو لا يأوون على اهل نه خپلوانو ولا مال نو سره مال ولا على احد او نه سو کا سره او د رسول الله په جمعات کې براتو دین به زده کو د رسول الله وكان اذا اتته صدقه بعث بها اليهم ولم يتناول منها شيء او رسول الله جب چا صدقه راولېګله هغه به ټول هغه ولېګله ځان لوي نه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او دغه بکور ول باندې صدقه حرامه واذا اتته هديه او کچا بوله هدیه ورکړه ارسل الیهم هغه له بیت مولېګله واصاب منها ځان له بیت واغسته واشركهم فيها وهو بځن سره شریک کړو وی چې کله رسول الله دا خبر وکړي چې ابو هريره لارشه د صفه ولا راوله فساءني ذلك نو دا خبر په ما ډیره بده ولګیده ولی فقلت ويموي خپل ځان سره دا خبر وکړه رسول الله مکه غونی شوې وما هذا اللبن في اهل الصفه ودي پيوتو ګورو دا کسان ته وګوره سړی چې کله وږي شي نه دته کډیر سم کیدا او ته لخ کړو به دا پي دلک نیمه د ځان سره وې چې دی پيوتو ګورو هغه کسان چې زرا ولا مغوم وګيدي ودالک انت کې پي كنت احق ان اصيب من هذا اللبن شربه اتقوى بها د ځان سره لګیو وې ځان سره وې چې زه حق دارم دا پي به ما سکلې نه به ما کې به طاقت راغله فاذا جاءوا امرني فكنت انا اعطيهم وما عسى ان يبلغني من هذا اللبن ايما ما ته پته وکړو رالو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وی چې ته به دوی تقسیم کا دومره ته رسول الله د خوینه خبر ده وما عسى ان يبلغني من هذا اللبن ما ته به سپاتې چې باغوي زه تقسیم کا دې پته چې رسول الله ما ته دا وی چې زمونږ چې ته اول وسکته دوی باندې تقسیم کول بیا به دې ځان لوسک ما ته به سپاتې سبحان الله سبحانه ناشنا خبره وکړه وی ولم يكن من طاعه الله وطاعه رسوله صلى الله عليه وسلم بد او اذا الله او الله در پیغمبر د طاعت نه علاوه زموږ بل څه چارم نه وله خبر خو دا وی منی دي ته وی د رسول سم تابعداري او دینداری د نه چې زموږ په مذهب کې شته او ستا مذهب کې نشته او رسول سم دا خبره چې کړي و بوتانو لپاره کړي او شاته پسې منافقان ولاړ و په اوله کې کړي او بیا نو کړي دا باندې دي ټولي خو ولته پیغمبر وی نو موږ څه کړي وی چې زلاړم په دغه کسانو بس فاتيتهم فدعوتهم فاقبلوا چې څنګه ما دعوت ورکو بس اور روان شو واستاذنوا فاذن لهم اجازه واغستو اجازه ته ملاو شو واخذوا مجالسهم من البيت رسول الله بکور کې کېناست ټول قال يا ابا هر رسول الله ما ته جابر مو چې لبيك يا رسول الله حاضر يا رسول الله خذ فاعطيهم دا ولو بدوي تقسیم ک څنګه غویلو مقشان وا رسول الله ولا پي ورکو فاخذت القدح فجعلت اعطي الرجل فيشرب حتى يروى ثم يرد علي القدح نو یو له مې ورکوي یو بوغسو خبه پي وسکو وبسکو به ما راکو فاعطيه الرجل فيشرب حتى يروى ثم يرد عليه القدح فيشرب حتى يروى ثم يرد عليه القدح او دغه شان بیا په سروانو حتى انتهيت الى النبي صلى الله عليه وسلم تر دې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نمبر راغی ټول وسکو
وقد روي القوم كلهم او قوم چې څومره هغه ټول په وسکلو خماړه شو. فاخذ القدح فوضعه على يده، رسول الله دغه لوخه واغسو خپل لاس کې نیولو. فنظر الي فتبسم، ما ته وکړو مسکی شو، ما ته وی چې ابو هريره ما چې لبیک یا رسول الله، حاضر یا رسول الله، وی چې بقيت انا وانت، موت پاتې وس، وی موت چې صدقت یا رسول الله، دغه شنده یا رسول الله، موت پاتې. وی ما ته وی چې اقعد فاشرب، کینا وسکا. فقعدت فشربت، کینا استمو ومسك، وی ما چې یا رسول الله بس ته، وی چې وسکا، وی ومسک، وی ما چې بس ته، وی چې وسکا، وی ومسک. وی راتلګي وسکا، وی په اخر کې ته ما چې لا والذي بعثك بالحق، یا رسول الله پاک رب می د قسم چې تیرا لګلې په حق سره، ما اجد له مسلك النور، سلار نشته وبدن کې جره پي بګیلاړ شي. وی به ما ته اجرای کوس ما درک. فاعطيته القدح مولا وركو، فحمد الله تعالى، الله حمد وي وسمى بسم الله وي وشرب الفضل، باقي چې کم پي پاتې شو رسول سم وسکو. رواه البخاري، دا روایت امام بخاری رحم الله راوړی. په دې کې ډېرې فائدې، غټه فائدې د صحابه کرامو غربت او د غوی صبر په دې غربت باندې. او ابو هريره ته وګوره چې څومره اوچت انسان د پاغه باندې د حالات، دغه شان د اهل صفه ته وګوره کوم چې رسول الله په جمعات کې وسومه غریبانه. بل فائدہ به کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ملګرو سره محبت څومره، ملګری به وپیژندل مخ نه جدته دا مسله، او دا درون انسان طریقه ده. کته بس ورم شي لکه اوس ته بس ورلې څه خبرې له قرض استغواړي بل څه ته چې ما سره منډو نه دې ستا په دې حالات باندې پوېږي چې دې خبره لرغله د تا به جدا کی وي څه خدمت وکړه. او چې کم سره د دې قسمه خبرو سره نه عادت دي خلکو سره مرسته کول او منډه وهلو مل مستیا ډیره کول دي سره نه عادت، دې به ته ذلیل کوي او تا به مجبور کوي چې طاقت مینت او ظاهري وکي. او به په اخر کې لند دا جواب درکې چې موږ ځان حالات خراب دي، کچته الله رحم وکړي ته توبه وایو. کله درنو خلکو د صفت چې هغه د وخت نه مخ کې دینه مخ کې چې سړی سوې نه خبر وته بیان کې چې دې زما په مخ کې سو نه وای. رسول صلی الله خپل مرګري پیژندو. درېمه فائدہ د رسول صلی الله علیه وسلم څومره غټه سینه او څومره غټ سره چې دنه دغه په کور کې بیبيان دي، نه بیبيان خو په یو وخت دي نوري وفات شوی دي، نو نه خودي او باغی کې هغه پي رالی او په دغه غریبانو تقسیمي. او منګه په زرګاو بر سره پرتی زمکه شتي جیدادونه شتي، خو بیا کوم کچارته چارته چې د 1,000 روپو وي نو منګه وای واړه نو چې ځل کوړ مده واړې دي خرچه لګي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د طریقې زده کوي، سینه خلک څنګه غټ ساتي او زړه خلک څنګه غټ ساتي. دا غیر بعد حدیث ته وعن محمد بن سیرین وی عن ابي هريره، هغه جماعت ابو هريره دا خبر اوریدله. محمد بن سیرین دا سره صحابي دی، دا تابعی دی. وی چې ما د ابو هريره دا خبر اوریدله، وی چې لقد رايتني واني لاخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم الى حجره عائشه رضي الله عنها مغشيا عليها. وکله کله په ما دي څه وخراغه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د منبر او د عائشه رضی د کوټي په دې منځ کې وزره پریوتم به وشه بشو رجوات کې برا پریوت چرته روانو سکار د پاره په وزره پریوت. فيجيء الجاي فيضع رجله على عنق، لکه څوک به تیریدون هغه د خپل سیمال راول چې د پاس ويرى اني مجنون او خلق تبذل ونه ښکارل چې څوک جمعه ته ونه راغله راولېدلې. وما بي من جنون، او زبل ونه نو ما بي الا الجوع، دا بدل وګي د لاس راولید. نو په مخه به پروت چا بهونه پیژندو، نه خلکو به دا ګمانو کې چې د رسول صلی الله علیه وسلم جمعه ته څوک ونه راغله د منبر سره راولېدلې. هو به خبر نو چې دا خو بوره ده خود لوګي د لاس چې راولېدلې. رواه البخاري، دا روایت امام بخاری رحم الله راوړی. وعن عائشه رضی الله عنها واشرنا ويتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي
في 30 صاعا من شعير. وی رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو او دا غز غره د يهودي سره پرته و رسول صلی الله سره غاڼه کړی و وربشي تر وړي وي. رسول صلی الله غربت ته وګوره چې د پیسو ادا کولو پورې هغه سره خپل زغره کې خوده يهودي سره او وربشي متفق علیه. حدیث په صحیح بخاری سے مسلم کې دی کې دا فائدہ رسول صلی الله غربت تنگسیا چې دومره پیسې هغه سره دي چې په یو وخت د وربشو لپاره ورکه ورویلی نو خپل زغره د يهودي سره کې خو د بایګ رسول صلی الله وفات شو زغره الته پاتې شو. او دویمه فائدہ ده چې د يهودو سره معاملات د کافرانو سره معاملات او خرڅول غستل ده جایز دي. لکه رسول صلی الله د يهودو سره معاملات کړي لین دین سره کړي نو دا فائدہ دې حدیث نه راوځي. دا غینه بعد وعن انس رضی الله عنه انس رضی الله عنه دا رسول صلی الله خادم دی وجرهن النبي صلى الله عليه وسلم درعه بشعير. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دیو کسنا وربش غستی او خپل زغره وسره غاڼه کړی و. ومشيت الى النبي صلى الله عليه وسلم بخبز شعير واهاله سنخه. او زه په د رسول الله خاله ورلم د وربشو ډوډۍ مې راغستی و او را سره ویلی شوی چربی و چې لګه بدل شي خونی بدل شوی چربی چې ویلی او لګه زړی خونی بدل شوی نه دغه چربی ویلی شوی و را سره او ډوډۍ و دم یوړو. ولقد سمعته يقول وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبر اوریده چې ما اصبح لآل محمد صاع ولا امسى. وی د رسول صلی الله علیه وسلم د کورنۍ سره خپل ځان یادوي د محمد صلی الله علیه وسلم د کورنۍ سره یو ساع او یو ساع څومره تقریبا 2.5 جوړي او سلور چونګه چې خا معتدل سړی داغه لا دوله سونه دي شي یو ځک چې نه لا سونه ډیر وګدي او نه لنډي نه دینه یو ساع جوړي. وی رسول سموي چې د محمد صلی الله علیه وسلم د کورنۍ سره یو ساع خوراک نو نه سحر او نه ماخام. وانهم لتسعه ابيات انس رنوي وی نه کورونو د رسول صلی الله علیه وسلم نه کورونو کې یو ساع دغه سره وربشي یا غنم دانو چې خړلې سحر او ماخام. رواه البخاري. دا حدیث امام بخاری رحمه الله راوړی او زمونږ یو خزي یا دو بچي درې بچي او هغه لپاره مونږ دین پرې خو دی او مونږ د سم پرې خو دی او تعلیم هم پرې خو دی او قران او حدیث پرې خو دی او بس مزدوری ده یو خزه نه مړیږي دا یو خزه دو مور پلار بوډاګان دغه نه مړیږي دا بوډاګان دا بچي ماړه نشو او بدقه د رسول صلی الله علیه وسلم نه کوري نه وانهم لتسعه ابيات نه کورونو د رسول صلی الله علیه وسلم نه خزي ویلا او هغه کې دا غربت او د رسول صلی الله علیه وسلم د صبر ته وګوره. دا غره بعد حدیث ته وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره انوي قال لقد رايت 70 من اهل الصفه. وما ويا کسان لیدلو په صفه ولکه لکه سات مخکې ما تذکره وکړه چې د رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې پراته د دین طالبان یو یا کسان ملي دي ما منهم رجل عليه رداء هغه کې یو کس دي شنو چې هغه سره دي شي کپړه وې چې ټول پکې پټ شي یو کس پکې دي شنو اما ازار و اما کساء یا خو سره لنګو لکه دې صادر چې هغه لاندینه ایسه پټي لنګ شو پرتوک شو نو باغی باندې به لاندینه ایسه پټ کړي وا نو برابر کاری دو و اما کساء یا بو سره دې څه کپړه وا قد ربطوا في اعناقهم نا کپڑے به تړلی و په دې سټ کې دې سټ ته چولو تړلی به و منها ما يبلغ نصف الساقين نلاندې باغ دې نیو پندو پورې رسیدا ومنها ما يبلغ الكعبين او یا به دې ګټو پورې رسیدا یو کپڑا به یو ناغه به دې په دې سټ کې تړلی و ناغه به یا دې نیم پړکی پورې رسیدا او یا به خپو به دې ګټو پورې رسیدا
فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته، او دقشن فلاس باندې به دا کپڑے جوخت نیولې و دي چې د عورت ښکار شي. رواه البخاري، دا حدیث امام بخاری رحم الله راوړی. دا د رسول الله په جمعات کې د غریبانو بناس، او په دوی کې یو غریب هغه مو چې هغه ته ویل کېږي جلیبیب رضی الله عنه، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا واده وکړو او بیا شهید شو د احد په غزا کې. هغه د دې غریبانو سره پروت د رسول الله په جمعات کې دین د طالبان دا به پراته وو. ځکه د دین د طالبانو ته چې دین طلب کوي دوی ته په سپک نظر نه ګوري. د رسول الله د زمانې نه وایي سړی غریب د دین طلب کوي، د الله په کور کې پروت دی، د الله کور دی، هر چا د پاره دې دروازې کولوي، دا ته په سپک نظر نه ګوري. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جمعات کې دوی پراته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل خدمت کې ګوره پي راوړو ملګرو ته आवाज وکړي راځي چې پي وسکي او هغه باندې وسکول او په خپل باخره کې وسکو. او زمونږ کچته مدرسې کې دوه درې الکانی او هغه چې ته ډوړی ولېږي ناغم دومره یاد کی بس جو منګې لیګو ولا منګ جوړ وريږي په خې کړه منګ ولا چې ولې امنګ وی چې مولوی صاحب خورا چې د اخره کې ورشي حباء منثورا تلوینه تل خالی پرتی الله تو چې خلکو ته بیان کړي جو کړي د خلکو ته کړي وګنه او هغه وخت ختم شي. کچرته مدرسې لګي پیسې ورګي بس دا ور میکړه پلانې مدرسې کې دا نه مړیږي، دا مولیانو، دا قاریانو، دا چڼي او دا کته او دا بر د زموږ د دین سره دغی. او چې کله یونیورسيټي شي او سکول شي نو په لکو روپۍ ورکوي او پلاني ملک ته مې ولېږو، پلاني ملک کې مې لور ده ولته مې زوی دی. نه وایي د دوی د پیسونه ښه دي، دوی خو د میاشتې 100,000 روپۍ لري، نور داسې سکولونه چې د میاشتې 50,000 روپۍ لري. دا ښه سکول دی، موږ سره ګزاره کوي. بیا ورته ووایه دغه مدرسه ستاسو په دې کلي کې ده هلکان پکې غریبانان دي جمع دي سوله واله باړه موږ چې الله غریب دي دوی له سات الله سبحانه وتعالی دې خلک ذلیل ساتي. دم د الله طریقه ده. کته سو خلک کړي د عرب خصوصا دا ملک په دې خبرو کې دا ډېر تکړه خلک دي، د الله په دین باندې خرچه ډېر کوي ځکه الله دې ساتي. قسمه قسم خلک راځي ول د مزدوریان کوي، د دوی خدمتونه کوي او دوی لقیږي منه الله ولر څه په تیار ورکوي. ولي ځکه چې په دې خبرو کې تکړه بل نه چاته به بیانې نه چې ما دا چلو کوم دغه چلو کوم دې چلو نه خبر به تیم نشي ته دا چل ډکړې او به تاسو خوا کې نه شي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جمعات کې به د دین د طالبان پراته او دومره غریبانانو چې د یو سره په کپړې نه وي. وعن عائشه رضی الله عنها اشرنا هوي وی چې کان فراش رسول الله صلی الله علیه وسلم من ادم، د رسول الله سم تلای چې د سرمنی نه جوړه شوی و، حشوه لیف او دنه بګی د کجوري دا ونه چې د دې پانی چې وچی شي وچی دا بګی دنه پرتی وي. رواه البخاری، د حدیث امام بخاری رحم الله راوړی. مستاسو اندازه ولګوي چې د سرمنی تلای او دنه بګی د کجوري د ونه د پانی وچی شوی نو دا الټه انسان له تکلیف ورکې آرام خبرې الټه انسان له تکلیف ورکې په دې کې به رسول سمو د کېدو دغه تلای و زمونږ دی راشي زمونږ به ټکونه ویني او زمونږ کټونه ویني او زمونږ تلای نه ویني چې به سم لیدنه ولاړ شي زمونږ کمبلي ویني زمونږ بړستنی ویني او بای کی جون ته پوښتنه کوي غوټي غوټي ژوند دی روان دی بس تیری د رسول الله حالات په چټای به پروتو رپا بسید پملا کې به نه خوتی د واړه واړه کورونو د رسول سم دغه تلایو دي کورونو چې خپې به وغزول یو دیوال بل دیوال ته بلګې دي خپې به هغه سره ځکه حدیث کې راځي چې عائشہ نه وایي چې رسول سم د شپې تهجد وکول نو زما پرتو مزما د خپې به ما غزولې وي دا به د رسول سم د قبلې په منځ کې وي نو چې رسول سم به سجدې لته نو مال به اسلاس راوړو نو ما به خپې راټولې کړې او به چې بر پاسې رسول سم پاسې ما بخپي وغزوري د رسول سم هغه وړي وړي کوټي وي الله سبحانه وتعالى ولغه اخرت ورکړو هغه د اخرت په انتظارو. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر دنوموي
قال كنا جلوسا مع النبي صلى الله عليه وسلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل من الأنصار بالأنصار كي يكسر فسلم عليه رسول الله عليه وسلم ثم أدبر الأنصاري بسوق بعد روانش فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله يا أخ الأنصار ويروروي كيف أخي سعد بن عبادة رضي الله عنه أزمنك غرور سعد بن عبادة سنجدنا جوړ شيو هم پانسارو کېو نو دې ته پوښتنه کوي رسول الله ګوره څومره اوچت انسان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او امتی ته ورور وای یمغه غرور څنګه سعد بن عباده هغه خده فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله من يعوده منكم تاسو کې څوک لغواړي چې هغه ته پوښتنه فقام رسول الله پاسید وقمنا مع من سلام پاسید عبد الله بن عمر وای ونحن 17 او موږ سره د لسو خو شا کسانو ما علينا نعال پخپو باندې زموږ سپلې نه وي ولا خفاف او نه موزي ولا قلانس او نه ټوپوي زموږ په سرونو ولا قمص او نه موږ سره کمیسونه ودي غټ نمشي في تلك السباق حتى جئنا نو په دې کال جنز مکه باندې موږ خپل د قشن لاړو او دا کس ته پوس موږ کو بیا واپس را رواه مسلم دا حدیث مسلم راوړل دی چې فاستأخر قومه من حوله کله چې رسول صلی الله علیه وسلم ورغه نو دا غسر خوشه کې داغه قوم ولا ناس هغه ته اخو شو حتى دنا رسول الله صلی الله علیه وسلم واصحابه الذين معه تر دې چې رسول صلی الله علیه وسلم نږدې شو سعد بن عباده ته دغه ملګری چې سره کم راغلو راوي ته پوښتنه کو به واپس راغلو ته غربت او باوي ما عبد الله بن عمر موږ سره سپلې نه موزي نه ټوپې نه موږ سره او الله سبحانه وتعالى ورسنګ مقام ورکړ دا مقام دا ګوره د مال او دولت سره نه ملوي او دینداری سره ملوي نو دا قناعت ته صفت پزان کې پیدا کړي او په لګه دنیا باندې راضي شي الله سبحانه وتعالى دا صفت په من کې پیدا کړي او الله سبحانه وتعالى د صحابه کرامو سره او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي ان شاء الله باقی چې کوم حدیثونه پاتې دي هغه پر روان درس کې بیانو هذا والله تعالى اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين